دی دا وجوب قائم دی یا دا فرضیت قائم دی دا قول دا دوی دا دلائل پرانا بانی کمزوری دی زکا ابن حسن رحمه اللہ حکیم فرمائی دی دی لا يصح عن احد من الصحابه انها واجبه امام الانبياء عليه الصلاه والسلام ملګرو صحابه کرام کې د جانم دا ثبوت صحیح نشته ده چې هغه په دې باندې قول کړی چې قربانیانې کول دا چرته واجب دي هغوی کې جانم دا خبره نه تلله ده بلکې که سوچ وکړی شي چې تطوع ته لاس وکړی شي نو بعضی صحابه کرامو سره د استطاعت د دې وجې قربانیانې نه کولې چې خلکو کې دا مسله واضحه شي چې ګورې دا په چا باندې فرض یا واجب نه ده. من جمله هغه صحابه کرامو نه عمر فاروق رضی الله عنه، ابوبکر صدیق رضی الله عنه، بلکې د عبدالله بن عباس رضی الله عنه په باره کې به دا راغلي چې دوی به عام ورځو کې تقریبا روزانہ صحابہ لالاو خو چې کله به د اختر لوی اختر دا ورځې شپې شوې دې کې به بیا د بازاره د قصاب نه غوښه راغوښتله. صرف مطلب په دې کې دا و چې خلکو له دا یو سبق شي چې یو حکم په اسلام کې سنت مرتبې سره دی چې څوک یې فرض ونه ګرځي واجبې ونه ګرځي دغه تعلیم ورکول لپاره عادي درسې کړې دي. عزتمندو ابن حزم رحمه الله دویمه عقیده قول کوي څنګه چې صحابه کرام کې د جانه د دې وجوب صحیح قول او روانت نشتا نو یې دویم وصح انها غیر واجبه دا خبره ښه صحیح ثابته ده چې دا غیر واجب ده د جمهور نو اداره نه کړله جمهور اهل علم دې قائل دي. په دې باندې امام بخاری رحمه الله دلیل راوړي نو عبدالله بن عمر رضی الله عنه اثر چې هغه فرمایلي وو هي سنت و معروف چې دا قربانیانې دا سنت طریقه ده او معلومه معروفه طریقه ده هر مسلمان د دې نه خبر دی دې سنت او دې سره د دې هغه حکم واجب کړ چې عبدالله بن عمر رضی الله عنه قربانی ته سنت ویل. امام بخاری رحمه الله هم په صحابه کرامو کې کوم آثار چې هغه نقل کړي عموماً کوم موقف چې هغه ته راځي ښکاري د هغې مطابق آثار راجم نو دا سنت دی د وسیې مبارکې چې راوړی نو د دې نه دې اړخ ته سبق میلاو شو امام بخاری رحمه الله کوم فقاعد معلم نصوص ندر استدلال چې دې ته سنت ویلې او په دې موقف کې هغه یوازې نه دی د صحابه کرامو اقوال ور صحیح دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا یې په تایید کې شته دی. هغه احادیث مطبوعات چې کوم د دې مسلموالی ثابتېږي هغه وروسته ذکر کوو. امام ترمذی رحمه الله اغوی خپل کتاب باب سنت الوسطیه هغې کې خپله دا تذکره کوي د عبدالله بن عمر رضی الله عنه نه وایي یو چا تپوس وکړو چې آیا دا واجب ده او که نه هغې په جواب کې وفرمیل زحا رسول الله صلی الله علیه وسلم والمسلمون چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او مسلمانانو قربانیانې کړې وې. اکس دوباره بیا خبره واپس کړه وایي زه نه تپوس کوم چې آیا دا واجب ده او که نه ده نو هغه ورته په جواب کې وایي اتامل وایا ستا د عقل کار کوي نو خبره کوي زه دویم چې زه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم والمسلمون دا الله د رسول صلی الله علیه وسلم قرباني کړې وه یعنی دا د هغه سنت طریقه ده خو یوازې هغه پورې خاص نه ده بلکې والمسلمون نور صحابه کرامو هم قربانیانې کړې وې د نبی علیه السلام په اتباع کې نو دا د ټولو مسلمانانو صحابو طریقه هم ده. دې
جناب امام ترمذی رحمه الله دا خبر ثابت دی والعمل على هذا عند اهل العلم ان المزقية ليست واجبة وعمل بديمان دا سیدی چې اهل علم فرمایي چې دا مزقية واجبة نه ده بلکې دا سره سنت دا سنن د نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو عزت مندو ابن حجر اسقلانی رحمه الله په فتح الباری کې دا حدیث راوړي چې کوم خلک د دې د وجود قوال کوي نو هغوی دا حدیث په دلیل کې پیش کوي من وجد سعه فلم یزکی چا چې استطاعت موندک او قرباني ونه کړه فلا یقربن مصلانا دا دې زموږ عبادت نه راځي وی دې کې دا کوم تاکید سره ځونه راکړل چې دا دلالت په دې باندې کوي چې قرباني پکې واجبې دې نه وایي چې نه هغه علم استدلال کوي دا روایت د ابو هريره رضی الله عنه نه راغلې او ابن حجر اسقلانی رحمه الله د دې مبارک دا فرمایلي چې دا روایت یو خدا ابو هريره رضی الله عنه نه د دې ابو جعفر طعام رحمه الله علی فرمایلی چې سنت دا چې دا موقوف دی یعنی مرفوض رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا نه ده دا د صحابي ابو هریره رضی الله عنه وینا ده او دویمه خبره بیا ابن حجر رحمه الله دا کوي چې دا صریح نه دی په ایجاب کې یعنی د قربانۍ په فرض کولو کې واجب کولو کې دا صریح نه دی بلکه دا په تاکید باندې عمل دي مطلب قرباني کول دا سنت مؤکده دي چې دا چا اوس او طاقت وی مکار ته چې دا قرباني وکړي دا بشان دي بل یو دلیل خلک پیش کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي یا ایها الناس ان علی کل اهل بیت فی کل عام مزقیه وعتیره یقینا په هر کور باندې په کار کې یو مسلیشتا یو پیاتی رشتا دې روایت باندې یو خدا خبر آیا د کجدا د ابو رملا راوی په واسطه ما نه نقل روایت دی اگر چې امام ترمذی ابو داود او ابن ماجه ګڼ محدثینو راوړي او معالم مسلم کې خطابی رحمه الله فرمایي چې دا روایت د دغه مجهول راوی د نقل کېدو په وجه ضعیف دی او به ما خبر دا که په دې کې دا خبر امنګا واخلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په هر کور واده باندې وصیه فرض ګرځولې نو په دې حدیث کې ورسره عاقیله هم راغلی ده چې په هر کور واده باندې وصیه دا او بل کې سره عاقیله عاقیله سره ویل کېدل دا نه قربانۍ ته ویل کېږي چې کوم د رجب په میاشت کې خلک کلالي دا عربو دا یو دستورو رجب میاشت کې به هم هغوی یو ذبحه کوله او هغې رجب والا میاشت کې کومه ذبحه چې دي کوله هغې ته به یې عاقیله ویله او دا کوم رجبیه دا به یې هم ورته ذکر کوو نو ستاسو څنګه یوسف چې د اوسنیګي د وجود قایم دي آیا هغه د رجب د میاشتې د قربانۍ قایم دي ورسره کدا حدیث د وجود د پاره یا فرضیت د پاره څو په ډول دلیل پیش کړي نو په کار د دې حدیث یو راه په وړاندې کړي حدیث کې دوه خبرې فرض شوي یو په کې عدیله فرض شوي دا یو په کې چې کوم نه وسیا نو د وسیا د فرضیت د پاره په دغه باندې په ډول دلیل پیش کړي من خوای چې ګول د روایت سره نن دا ابو رملا دا کې چې حامل دی یا سره دا مجهول راوی دی دا د وجه نه دا روایت کمزور دی ثبوت مرتبه ته نه ورسی نو دې نه نه د اوسنی فرضیت ثابت کیږي او نه دې بل څه ولیکن کسو ته د اوسنی فرضیت ثابت ای نو به او دوی چې مدي کې ور سره عادیرا فرضیت هم راغلی چې درجه په میاس کې هم ځم حقه دا مال کور والا باندې بیا فرض دا
نو چې فرض د نبی علیه و چې فرض کېدای دویم نه ولې اعراض کېده دویم ولې فرض نه مني او چې د دویم قاری کې دی نو د اروپایي فرضیت دې پرې نه ثابتېږي ځکه روایت څه دی کمزوری دی او داسې نشي کېدی چې یو اړخ د خبرې دې منم او بل اړخ دې پرېږدم عزتمندو دویمه مسله په دې کې دا هم یاده کوي چې نصوص صریحه واضحه مرفوع حدیث په دې دلالت کوي چې دا سنت ده ځکه ابو برده رضی الله عنه روایت امام بخاری نے مولا پر امام صحیح البخاری کی راوڑے دے فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعو فرمائی ان اول ما نبدأ فی یومنا هذا رومبے جبن داختر پورس بکم کار آغاز کو اغدان نصلی جنوز بکو ثم نرجع بیا کو واپس کی کن فنن حالا قربانی بکو من فعله فقد اصاب سنتنا چاچی دسی وکڑو نو دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یقینا دے زمان سنت طریقی تر آور اسی اس گورا دا مانزل پس دا قربانی کول دا قربانی فرض واجب دی او کو سنت نبی علیہ السلام سنوی فقد اصاب سنتنا دے زمان سنت تر آور اسی دا ومن تبع قبل جازن مانزل مخی قربانی کړي فانما هو لحم قدمه لاهله دا یو وغه دا چې د خپل اهل له لارې تیارې مخکې نه وکړو ليس من النسك في شيء دا د قربانۍ په څه حصه کې نه واقع کېږي یعنې دا قربانۍ والا جانور نه شو نو دې روایت نه دا خبره څرګنده شوه چې نبی علیه السلام دې قربانۍ ته چې کوم نماز نه پس دا حقیقي مقام و رتبہ حکم سوا کچھ سنتنا دا زمان سنت دے درشان بلی اور بیت جو انس ابن مالک رضی اللہ عنہ امام بخاری رحم اللہ لوڑی فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من زبح قبل صلاة فإنما زبح لنفسی چاچی دا اختر دا مانچنا محی قربانی اکرا مدسان لپارا یو زبح اکرا وقت چھ سنت عمل دے عدد دن آدانش کم جو زبیت آگے رو نکرا و من زبحا او چا چی زبحا رو کبان سنا کی فقط تم من سکو ہو مان سنا بس چا قربانی و لالا کری اندد قربانی پورا شوا و اصواب سنت المسلمین اول سیدے طریقی دے مسلمان آمتا تصمہ کی دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت کی دا واو لے دو چاہی کسو صحى رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون تعالى رسول قرباني كريوا او اهل الاسلام مسلمان قرباني نه کولي يعني دا سنت دي د نبي رسول او سنت دي د چا د مسلمانانو په دې مرفوع روایت کې نور کې وایي دا ورو مې روایت کې داو چې اصحاب سنتنا دې زمون سنت طریقې تر اورسه او دغه روایت کې دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو اصحاب سنت المسلمین دې مسلمانان سنت طریقې تر اورسې دي یعنی دا یو کړه نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت هم دې او دا د مسلمانانو صحابه کرامو سنت هم دې په دې کې بیا دې په مسله چې آیا دې لپاره خاص نصاب به لازم وي او کنه به وي زنه اهل علم دې لپاره د زکات خود دنی نصاب مقررول اس دلیل شرعی نشتا زکا امام بخاری رحمہ اللہ پس صحیح البخاری کی باب قسمت امام الازا کی چھ امام و بادشاہ کولے سی جارا قربانی والا جانور تقسیم کی مخلقوں کی جزے دیوانی زن کا قربانیان ہو گئی یا نور دا سسو گوزدار خلق ہوئی اللہ والا مسائل والکلی دجمن ناغ جانور واقعی و آغی خلقو کی تقسیم کی نو سرد دسی چار انداز دول سی چی آدھا سرا کس وز دس نیشت غریب کس دے نو اس دیوان بدا قربانی کئی اگر چی محکی نا دا سرا دا قربانی اس وز آئی نیشتا کچھ بلے بھیم و لچا سوار کرو قربانی جانور یا لن دی بیسی چی دا پر قربانی جانور واقعی نو دیو بادی مانی سرا قربانی کئی
مطلب دیده پرس نصاب شرط نده سن چه عام خلق وای او نصاب بسن بشرط چی تا سوچو چو کئی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ حدیث کی رازی اقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینہ عشر سنین یزکی کل سنہ دا اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کی 10 سال اقامت کرے ہو 10 سال دے رہا ہو یزکی کل سنہ ہر کال میں قربانی کا ولا حالانکہ نبی علیہ السلام پدی مدینی منورہ زندگی کی دسی تکلیف ہم آگتا ہو جائش صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی ما سب آقان محمد صلی اللہ علیہ وسلم من خبز شرعین یومین متتابعین حتی قبضا صلوات اللہ وسلم علیہ وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آل بی بیانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا حیات کی جون کی دور بشد روٹی نہ ہم کلا پر لکسی دو رزی ندی مڑی شوی موتا ہو سار خب بل بڑا فل مڑی گو غام فل بڑا فل مڑی گو او ما خام ام خب فل بڑا فل مڑی گو دو نہ مڑی گو چی نہ مڑی گو در آسا شل نسل بیمارے را کی گڑی گی دا زمون استاس اسراف دے حالانکہ زمون استاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیبیانی کوروالا عقید وربشو دروٹے نکلا مانشو ملدی دو رضی پر لپسی تیدی مانشو او دارکی دارو رحمہ اللہ قول دے اگا دعائشہ رضی اللہ عنہ نرانتل گئی فرمائی چہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ مات درسی ویلیو چہ خوریا منگبا کل یومیش بیا بلا میش را خطل یا بل میاش را خطل دری میاش کی را خطل با منگا دو میاش دو عرصا کی بولی دی لگو اس مثال دا رو بی میاش راو خطا و بسی بل میاش راو خطا دا دوی منصر تاورا سی دو دری من راو کارا شوا دری میاش کی را منگا بولی دی دو میاش دو درمیان کی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا گور کی با دا پخکری پا خور لپارا پور بل نکڑے شو نوی مالی تبوسو تو چی تاسو ترون تاسو بیر گزارا پس مالی کولا نوی مالی روی چی منگا بدو شیئیو گزارا کولا یو کجوری یو کوا اس دا سی داگی گزرانو خلاکی تاسو آوری دو چا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائے نبی علیہ السلام مدینہ منورہ کسو کارا دی رہو لس کارا او ہر کار قربانی کری دا نچی لس کارا دی رہو ہر کار قربانی کری دا نو پدسی تنسیہ ہم دا ہوا خوچی دی موقع کے والا اللہ کم سر وسائل نا قربانی دا پارا ورکڑا نو بس قربانی بے کری دا دا ضروری ندا چی انسان سر دفاع مخا دون مالیت بھی چی کمانے زکاة فرس کی او بیا کسی جمندو دا گمراہان اسنو دا خبری دی چی ابھی دا عوام تا باور ورکی منکرین حدیث کی گمراہان دی چگینی دا قربانی دا حجاج کرام دا حج دا قولن رہے اوکار دے نور دنیا مسلمانان باری قربانی کا ورنشتا صرف حجاج پا قربانیانے گئی دا حج پا زمرہ کی اللہ و قرآن کی راولی عزت مندو تیل دا حج پا زمرہ کی مالا دالا دا تمتع والا قرآن والا لپارا قربانی زکر کردی دا خلاکن دا دنینا علاوہ نور مسلمانان دا دنیا آگیلے پرم دا قربانیاں نشتا لے زکتا اس دا حدیث سواوے دا چی نبی علیہ السلام مدینہ منورہ والی لس کالا دے رو بکم دے دے رو بکم دے مدینہ منورہ والی یزحی کل لسن ہر کال بے قربانی کولا ندائی کو مکہ کی کولا حجت لے و کدا کو مدینہ والی دے رو قربانی کولا بھی کرم دے خبرے دا و مدینہ والی دے رو تو دلیل دے پلی چی زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر کار کو مدینہ والی قربانی چی کولا ندا دا عمید اطرفنا امت دا یو ثبوت دے چی دا صرف دا حجاج ہو دا حد دا کارون نا یو کار ندے بلکہ دا مصنون عمل دے چی نبی علیہ السلام و صحابہ اکرام اکڑے دے اور دا دول دنیا دا مسلمان لپا رہے دا
انس بن مالك رضي الله عنه وروايه امام بخاري عن القلبين، والنبي صلى الله عليه وسلم يزحي بكبشين ان يبقى وغدا قرباني قرباني كولا وانا ازحي بكبشين زمن وغدا نرانو سنن ابي داود كي سلطان تكيلي بيت مدينه كي جدا وغدا النبي عليه السلام على الاول بكم زي كي بكم زي كي بمدينه منوره نجيب مدينه كي على الاول محدد تلو حد نو تلو دين دا خبر معلوم شو عايزت مندو چګوري مدینه منوره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم قرباني کړې ده مدار ټول دنیا مسلمانان لپاره په خپل وطنونو زینو کې ده نبی علیه السلام یو سنت طریقه ده باید چې دي کې څوک هم بس لري سستی به کې ونه کې الله دې موږ تاسو ټول د بری مې د عمل پیرا کې دوه سعادت او توفیق را نصیب کړي بل خبره پدې کې عزتمند دا هم یاد کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د دې چې کله استطاعت د غټو جانورو علاوه هم لرم خو لیکن بیا د هغې په وجود هر کال د هغې اهتمام نه دی کړی لکه که غوښتلې چې اوښ حلال کړو اوښ یې حلالولی شو ځکه الله به ورته غنایمونه ورکړی که غوښتلې چې غوا حلاله کړي غوا یې حلال کړي دا به یې حلالولی شو ولكن دا عموما قرباني هغه پکړ باندې وا دا پکړ باندې قرباني کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم دلالت د دې په افضلیت باندې کوي نو بهترینه قرباني هغه د ګډ قرباني ده او بیا ډیره بهترینه په دغه کې دا چې انسان وسکین وګړان لږ ځکه نبی علیه السلام وګړان لږ عموما هغه وګړان لږ کړی او بنا مسئلہ پر دیدے کہ دا ہم یاد کریں چی دا جواز پر شکل بانے وا ویا او دا غشن تی اوخا و اوخا چیرے چیرے پدی جانور بانے ہم قربانی صحیح آئے دا نبی علیہ السلام پر زمانہ کی دائیوں کو موجود دے کہ پدی مانے قربانی نشوی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر بیانو دا طرفا صحیح بخاری کی حدیث تے زحى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ازواجه بالبقر النبي صلى الله عليه وسلم تقول ببياننا وعلى الكروه نقا ويا دعهم دك النبي الاسلام عمل كراغل اخو دعهم النبي الاسلام على الكروه دحج مقابل السر خان على الكروه نو دعهم جائز وزيادة بهترا لكل باوجود على كم قرباني دا دګړ قربانی یو د بهتر والی په جدار چې ابراهیم خلیل الرحمن علیه السلام دا الله د اسماعیل علیه السلام په بدل کې چې کوم سره لیږلو نو هغه ګړو او هغې ته الله په قرآن کې وفدیناه بذبح عظیم ذبح عظیم وغیر دا نو معلومه شوه چې دګړ قربانی دا ډېره عظیمه قربانی ده او بیم د نبی علیه السلام عمل عموما چې هغې به دوه ګڼان حلالول دا د دې په افضلیت باندې دلالت کوي ځکه چې انبیاء د الله عز وجل کوم کار کوي نو هغه په کارونو کې نه ټول نه ډېر غوره وي ډېر الله ته محبوب او پسندیده وي نو چې هغې عموما ګډ حلال کړی دی نو دا د غوره والي یو دلیل وي بیا چې موږ تاسو کله قربانیانې کوو نو په دې کې د یو څو اهم خبرو باندې موږ تاسو ته عمل پیدا کېدل پکار دي د هر کار د زده کړې خاصه موقع وي دې ازاحیم متعلقه سنت زده کول دا اوس دا هغې موقع ده یو د هغې نه دا ده انس بن مالک رضی الله عنه نه دا روایت نقل دی زحى النبی صلی الله علیه وسلم بکبشین یصلی ویکبر دا الله رسول صلی الله علیه وسلم دو ګډان حلال کړي وو یصلی پاتې باندې بسم الله ویلی وه او الله اکبر یې وویلی وو دې روایت کې تاسو سوچ وکړئ دا ذبحه د ګډانو چا کړې ده نو د الله رسول صلی الله علیه وسلم په خپله کړې نو سنت طریقه دا چې څوک هم قرباني کول غواړي باید چې دې دا ذبحه د جانور په خپله وکړي تر څو پورې چې د دې گنجائش کېدی شي نو ډېره بهتره دا ده چې دې په خپله دا خپل جانور حلال کړي
آنکه یو دسی سوق دی چاگه دسی زیده پیسی لیگلی دی چاگه زیده بخبل حاضری ورد گران و مشکل دا نشی حاضری دی چه بل جامو علاق کی نداغن و بدل و نیابت کی بل سوق بیا لالا ولی شکلی کسی بنا نیشتا خلاکن چی ترسو امکان ندیشتا چه بل ایالا کی دا گرا بہتر و سنت عمل دیکی سوال دا پیدا کی چی او زنانه یو آگی زنانه یو گڑا غسته یا یو جامل کی ایسا غسته یا گڑ جامل غسته ده نو آیا دیوان دا هم بخبر ازمه کولیشی که بنیشی دی بارا که امام بخاری رحمه اللہ را عنوان قائم کرده ده فرمائی باب زبیحتی الماحتی والغما دو زنانه علالا کول یا دو یووینزی علالا کول بشریت کی سنگلی نو بدیبان کی واقعہ آوڑی دعا حدیثی رانا تلکڑی یو وین زواد اکاب ابن مالک رضی اللہ عنہ دی گڑی بزیر سر آوڑی سل عقرت اخیج آوڑی دا مدینہ منوارا کی او قال دی نو آنی کی او بزایا گڑا آخر را دخلی دلی را سن چرا دخلی دلی را در گیر جو بسیسان لان دیر آرس آوڑی چلان دیر آوڑا سی آور بسی نو آگا گڑا بزا دا مرشوی نه در ساعتی و دینه دا دیو لیو تیرک کانی او که تو باقا تیرک کانی با نیزست داولا با دی مرای بانی بزرگ سر راک کرا تردی چهاره پی حلال کرا چهاره نکن دو نوزاری دلو نبش خوبیا مالکان نیچی کرا راولا نو حقی بیشی دا بوز زنانا دا لکن دا من بسندو برو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلع اکرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و دوفمین قلوها تاسو دا با اخری دین سم علم شرچی دا زنانا او بیا زنانا او کی وینزا دا دی دلاز دا ما هم صدا جایز او بیا بورا آنوار کی پتیر گرانی بانی فوری ایمرجنسی سر آلا لکڑی را نو موقع محل دا بکتل بکار دی سر سر ایو مجبوری حل کی دیش یا بشن دول بکار دی دیر انگوز چڑی پسی ترزیدل کاغا دی پسی دلی راتے نو یقین ہو کہ چیزا جانوال با ہم مدار شو خود تیرہ کانے چند در پیدا کاغے پر آ نو دس اکانی بانی در زنانہ در راز سبحا دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں چی تاشوی اوپر نیو سنت داشو چی پخبر لاس بانی علالہ کول ولو کہ زنانہ یا غریق پر لاس بانی ہوگی آو دیر سنت داشو چی دا علالہ پتہ بانی بسم اللہ اللہ اکبر ویل دریم سنت دا دے جابر رضی اللہ عنہ نرانت دلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوئی زبا دوی اختر قولت مائی دو گڑانو کولا کچھ کلے بے دغی گڑانو مخ کی بلی طرف تکو نو دا سی بے بے انی وجہ تو وجہی علی اللہ فطر السماوات والارض وما انا من المشرکین ان صلاة و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین دا ایتون بے ویل بسورة انعام بے بے اخیر کیوئی بسم اللہ اللہ اکبر اللهم منك ولك من محمد وامته يا الله دا ستا دا طرفنا دا او خاص تا پنا مباندی منگا زبا کو دا تقبول و منظور وگر زبا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و دا دا امتنا نو چسو کی زبا کئی دا سان نریاد کی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت پا کیا دے اغم پا کیا دا غم پا کیا دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وئے دا روید ابن قزیمہ علیہ وسلم بلی روایت کی دا ہم عدب بیان شوئے لئے چون کو تو سکر جانور حلالو نو دا آنی پالالو کی نمکہ دیر دا احسان نکارو آخلو و ایزا زباحتم نو نبی علیہ السلام فرمائی فاحسنو زبحا کل جتاسو زبح کوئی نو علالا دیر پا احسان و خیستت رکی بانی ہو گئی سند کول پکار دی نو لاول پکار دی چی انسان دا علالی دا پارت پلا چارت خطی رکی او دا چاڑا چکر تیرا گیم دا جانور نمخی بینا تیرا کے زکا نبی علیہ السلام دا سی انسان بانی زورنا رکھنا آمدہ ورکڑوا چی تو خدا جانور دو سر آلا لے سن چی مو کتا سو کوئی کو دا سی دی جانور لما اللہ تعالی او کوئی او شعور ورکڑے دے چکر تا داگی نمخی چاڑا تیرا کے یا بل جانور با سمدے نو پاگی مانی داتا ڈبن زورنا کو تکریف تیرا وستو نو دا چاڑا وپڑ تیرا کے او بے چکم وقت کی طرح سم لے نو ڈاریک پچاڑا دا دا کمارے بانی سر سر راکا کی چیز سر و یوریک زبیحہ تا ہو پکار دا چیزا انسان دا پل زبیحہ خب
په آرام باندې کې سونه چې جلتای سره داږي نا دا لګونه د وی والا کټ کولای شي او مړی کټ کولای شي او تیز چاړه چلولای شي دا خر په دې کې هغه راحت ډیر زیات دی بیا چې تر سوتې مکمل ساده وتی هغه ټول د دې کوم عضو اندام کټ کول سمنو باسر باندې مشهور نه کې تر دې چې خر ساتي وځي کوم وخت چې موږ تاسو زرحه وکړه نو د هغې نه پس ته د دغې په حواله باندې دا آداب زده کول پکار دي چې موږ تاسو د دې نه خپله خوراک وکړو ځکه الله قرآن کې وایي کلو منها فکلو منها واطعموا البائس الفقیر خوراک هم ترې وکړئ او بدحاله انسان ته د دې نه خوراک ورکړئ نورو باندې هم دا خوروا خپلې هم وخوره او ذخیرې هم که ځان سره څومره چې ته ځان سره کړې کېږده او څومره چې ته خلکو له ورکې ورکه او څومره چې ته خپله خوړل غواړې وکړه خو دې کې دا یو خبره که خلکو ته ضرورت د غوښو ډېرو غریبي وه او چا قربانیانې ډېرې نه وې کړې نو ځان سره تر دریو ورځو پورې کېږده دا یو سنت نه معلومه ده او اضافي چې تا سره څومره کېږي دا په خلکو باندې تقسیم کړه خو که خلکو قربانۍ ډېرې کړې دي ضرورت خلکو ته د غوښو کم دی نو بیا ځان سره که ډېرې وي څه تږدې نو هم خیر دی کې کولی شي بلا خبر ادا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی علی رضی الله عنه روایت دی چې موږ ته دا حکم کړو چې موږ وخت صاحب د مزدورۍ کې سرمن یا به نه ورکو بلکې ادب او موږ مزدوري د خپل جیب نه ورکو نو په کار کې په صاحب باندې څو قرباني کوي نو چې د خپل جیب نه ورنه مزدوري ورکي سرمن یا به ادب په بدل کې ورکول حرام دي بل دا چې دې بخیر او سرمن خرڅول دا هم ناروا دي څوک چې ځان ته استعمال کړي راوستل شي عادي ولي که ځان یې نشي استعمالولی بل چا ته دې هدیه دي ورکي او کاغذ به ځان ته خرڅې خرڅلي دي او که بل چا ته ځان ته نایب وګرځولي چې تی مال خرڅه کا دای دې ته ووي نو به خیر دې ته خرڅه کا خو چې دای دې ته ویلي نه دي نو تا را خرڅول ځکه ښه نه دي لکه څنګه چې قرباني وخت خرڅول ناروا دي دسی سرمن خرڅول هم خپل اصلي ناروا دي ذاتي استعمال کې راوسته شي چاله هر یو مخصوص کې ورکول شي د بل چا طرف نه یا متن خرڅول شي خپل خرڅول نه شي چې چا ته وی نه دي چې زما ستابه ز فقیر له پیسې ورکوم نه نه چې چا ته وی نه نو سرمن ورکا الله عز وجل دې موږ تاسو ته د هر موقع مناسب سنن را عملی کی او الله دې زموږ مستوس جون د سنت مبارکه سره برابر او درست کی او دا کوم بعد طریقې چې پاتې شوې ان شاء الله د دې په ماخامي درسونو کې وضاحت نو وکړو اکثر تقریبا بیان شوې د هغه جانور عیوب چې کوم قربانې کې نه کړلي اما موږ کې بیان کړی دی خو د خطبه کې نه دی بیان کړی نو خطبه کې ویل نبی علیہ السلام وی اربع لا تجوز فی الاذاح سرور قسم جانور داسې چې دا قربانې کې نه کړلي یو داغین عورا رناندا چون والے خواسی کو سرگن دی بل مریضا چی داغی پین ان مرض ہوا بیماری کو سرگن دی او دریم عرجا بڑا چی داغی بڑا والے خواسی کو سرگن واضح بھی دیکھی او شروعن نبی علیہ السلام فرمائیلی والکسیر آقل ناغیر دوم لابتا چی داغی پا اڈو کی گئی دنن مغز نینا تم کی گئی اڈو کی گئی دنن مغز نوی نترا ہم نتر لیگی او بل آقا چې دا غي وخت زیاته حصہ کړ شي کله معمولی کړو خیر خو کله دې نه وو وخت والا مې نه ودا غډې را تا خو لکه کړو وخت والا نه وو دا کټ وخت والا وو بل څه کړو نو خیر خو چې د دې نه زیات کړو یا دې پورې کړو نو دا دې باندې قرباني نه کې دا شان د لګې د نیمه یا دې نه زیاته کړ دا په دې قرباني مو کو کړو نو چې چرته کړو خیر دې خر حواله سره کله په دې کړو خیر دې نیم یا نیم نصیحت کړه نو باقي قرباني مو کوا بل دا چې بغفای نبی علیہ السلام خو درې چې دوه خې بالا کوي عام طور خلق د دې معنا کوي دوه کلن لا تصبحوا الا مسنن نبی علیہ السلام وي دوه کلن دوه خې بالا کوي خلق وي دوه کلن بالا دي دوه کلن معنا یې دوه خې دي او که دوه خې ته نه ملاوي د تو په ګړو کې بیا یو کلن یا د کان له کم مروال ګډ یا ګډ دا هم انا ولا شي او د شان دي کله کو دوغه کې تا ته ملاو شو نو دوغه کې بیا ته دوغه کې پسس کی نو بو ګډ ګډا کی دا بچی نه چې
یا حقوقه کې تبع له او مقالې دا مسقوم دي که څوک به حسن نامه قرباني کوي دې کې اختلاف دا له علم دی به تر ادا او جایز ادا قرباني به کیږي به تر ادا څنګه به تر نه چې نبی اسلام په خپل لاس باندې چت دان ادا کړی او دې چت به چې تاسو یې اعلان کړی ورستو زمانہ صحابه کرامو کې منتظر دي او په غنائم کې اړین تر اغلې دا اږي چې به زکات هم دوا به په شکل راستې دي او د قرباني مسلې پر د دوا به په شکل بیان کړی دا نو د سوق د دمین علاوه دا کوم چانور لار کی وا دا سنداو به کړي قرباني و نه کې دا خبره ده خو کنه دا هم چاو نه جایز دا ناروا نه دا د سینه چې قرباني نه پیږي قرباني نه پیږي هذا ما عندي والله اعلم وعلمه اتم برحمتك سبحانه.